ګاډي موړی و دغه زمونږ وسایل و بس تاسو خو مینه زمونږ دې حالت ته تاسو ګوره چې مونږ وسایل و بس دا چارا سر زیاتې کړې ډېر زیاته دا زما خوړی چې کوم دی ډېر غریب دی په خو مزور تاسو بې مینې او مثال خبره چې د څه وسیله مسیله وه پردې کپڑے وي خپلې وسره وي او مشینو بجلی سے توڑی دی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم ستاسو رو ستاسو مرگری گلزار علم خان جی یو ویڈیو میں داسی ہوئی دا ڈیر زیاد خپا شما یقین سر دیویم چی دا کم شاتا بگور جی داسی یو معذور الک دی اغزان لسا ہستی روانہ کڑے وو دا غی باوجود سوک راغلی ظالم دی چی ہر سوک دی دوی ایف آئی آر ہم کڑے دی دغه د خیش کو چې کومه چوکې ده انچارج دی سچو سه به دی ټول نبز ده غوښتنه کوم چې دا ډیر زیات غریب سړی دی او د هم مدد وکړي شي او دا غ مرګر دی را سره دی هم سره به خبرې کوم خلک سات بس مونږ سره اوسه دغه دکان ترانه نه وتم چې ما سره هغه مرګری هم ولاړ دی او دا کوم ویډیو مخ کې شوی ما وکړه نو ډیر زیات خپه شوم بیا دی مرګری ما سره رابطه وکړه چې یار زمون په کلی کې داسې یو مازور کسته هغه تاسو کتی شي چې هغه ځان له دکان روان کړو بس صرف دا په کور کې دغه یو کس دی پلار دی هغه امام دی هغه هم د کټې وټې سو وس نه لري یو وړکې رورې دی او نور به دا دی د کلی د دوست هم دی او کلیوالې دی د سره به خبرې کوم السلام علیکم وعلیکم السلام جی ستاسو نوم زه حسین احمد بیره غوزه ستاسو ډېر شکریا ادا کوم تاسو مونږ نه دومره ټایم راغو دلته راغلی مونږ ده او بل زمونږ دا مرګری د برش په مونږ ته یو مرګری کال وکړل د بهر ولاړو ویله کړه اوسه دکان گیټ کولو دی دا زما تر زویم دی دکان گیټ مو کولو دی رمنګ راووتو چې مو وته د دکان دا تالې ما ته کړې هغه هم تاسو کته خپل اکونډه ما ته کړې چې کرم موږ دکان کولو کو دی خوراله دلته کې ماشينان پر دوه دلته کې بیټری پر ته چارج پروتو هغه تی وړي دی خو کپړې پر ته وی لګتي لګتي مو غل داسیو چې راغلو گاډې را اوسیو گاډي کې زما خیال تیر مرته نو دی نه تیلم بیا یوړو داسی س کپړې د نوړي نور څه نقصان وکړې او کپڑے دل د چګن پرتیو لګ دل په خامخه کسانو کپڑے روړې دا جوړه د ودری دل د پرتیو د کټکړې مې نورې مور صدا شنه پرتیو غیم دی وډی دی کټکړې مې وډی دی بس غریبې دا نه فرخي دکان خالی دی او چې مونږ رالو بس دا لو و دا ستاس پړان دی دکان دی دا مخ خالی خالی دکان دی یا دل د سمرګری راټو شو نن سبا وخت دا خپته د اوټونو ورزیم دی نو دل چې کوم کسان ولاړو غیم بیا رالو ای ایس چو تارنګ کورالو دل کې مونږ سره فایار مونږ دل کټ کوتل سره نه ست کړو او غیره ته دوی چې تاسو کار بوش ان شاء الله مونږ د سړی را منډه وډې را مرسته ورسګو نو مونږ ته انصاف وکړ دی جی دا دغه مرګری خبرې وي نو رازو دی بل مرګری سره د سره خبره کوو کله سات پس او یو مامه را سره دی چې هغه سره مزه خبره کوم السلام علیکم وعلیکم السلام جی دا واقع شو د دی حوالی سره سره خبرو کستا سو کلی دی لیدلم دی بسم الله الرحمن الرحیم دا زما خوړی چې کوم دی ډیر غریب دی په خو مزور تاسو به وینئ جی بالکل او مثال خبره چې د څه وسیله مسیله و پر دې کپڑے وی خپلې وسره وی او ماشینو بجلی سره توڑی دی نو کو چونګی چا وړي او اسی د لند نو خیر دی وردی کې واپس ولا کمزور دی کنه بل څه وسیله نشته او په خیراتم کې خپلارې دی په جمعه کې امام دی خو هم مزور سترګو ما ډیر مزور ډیر دغه نه دی کنه نو به سره دی هر چا چې کړی نو تم چې واپس ته ولروړي خیر دی وردی کې او بس بچه کې ول سره کی په دی خپل د 200 روپے به ځان لګټي خپل مزدوري به کوي او شاته بس دغه نه جی دادی او عبید الرحمن چې کوم دی غل اوس راځم چون کې د ته هیڅ وسایل نو دغه د مرګور خبرې هم تاسو ور دي دل په اخره کې راځم د سره یو څو خبرې کوم السلام علیکم وایم سلام سنگال جی خیر خیر جی بس دغه زمونږ اړي موړي و دغه زمونږ وسایل او بس تاسو خو مينې زمونږ دی حالت ته تاسو ګوره چې مونږ وسایل او بس دا چارا سر زیاتې کړې ډېر زیاته زمنګ دې حکومتي یا د نور مرګرو ته دا خواست چې زه خو د دې ځای اوسیدونکو ما خیش کی بالا مې سر تعارف ساتم او بس راغلی سو زمانم زیات خدای دې بس وطنې کو هدایت کی زی چې کوم دې ما کار خراب کړي نور څه د ګټي مټي وسایل شته نه او زمنګ حکومت ته دا خواست چې مونږ ته د انصاف ملو شي او دا بس دا ویډیو مخکې مرګرو سره شیر را شیر کې نو بس ډیر ډیر مننه وایي دار تو ہے نور دی سورونه دی بس یو اور مې غم شپغم کې شپغم کې سکول وی او پلار مې بس درګو مازورې جمعات کې امام دی بس دغه وسایل دی او زما شرې مارټولم
نور څوک د ګټ وټې نشته، نه څه کاروبار شته، نه پټي پولې سم نشته نه جی نه. بس دغه یو دکان کې ناستو ما، بس دغه ټول تاسو دکان ته حالات وګورئ چې تاسو په خپله وګورئ چې بیخي راته پاک کړی، بس یې راته بکې بریخي نه دي. ټول عرصه چې ستاسو سامان او ستاسو د رزق ګټلو ذریعه وه، هغه ټول عرصې د نه وړي، هغه ټول وړي. بس تا ته دي ته کیمرۍ په مخه ښکاري، دا بیخي بس پاک. بس دا راته ووایه د موبایل نمبر دی. موبایل نمبر جی زما 0347-1936-923-923. یو ځل بیا 0347-1936-923. جی ډیره مننه. جی زما کتون کې چې څومره دی چا باندې الله پاک رحم کړی دی او داسې سرمایه دار خلک دي، دوی دا نمبر به زه په دې سکرین باندې چلوم، په دې باندې ایزي پیسې اکاؤنټ هم شته او ډایرکټلی چې د سر داخش کو میرا دومره لرې ځای نه دی، د نوهار نه چې راځي عموم دی خوا جوختې او داسې چارسدی نه چې راځي بابا جی کلي تارنو د دغه ځای اوسیدونکي دي، د دې چې څومره هم د وسایلو د ګټې وټې دغه ایس ذریعې نشته، په ټول کور کې دغه یو سړی چې ګټلې بې او دا هم په پو باندې معذور دي، نو چې څومره هم دنه کېدی شي دا ویډیو دومره شیر کې چې هغه سرمایدار خلکو ته مخې ته راشي او د دې غریب مددگار شي. په لوی لام سوارم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.